Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The workday or the workday.intl formula na bad mung sara yau bala formula chekhta mung tseyo Networkday. Networkday formula bandi mung sara normally cheshe given we your specific task start date to end date given we o padak ki mung sara cheshe we default chi kum weekend we a dwe wrizi we kum weekend Saturday or Sunday o dilte or sara holiday wir kadi di دغه ته شهر واستای شي ټوټل په سور ورځې کې دا وخت خو ورځې ګیون وی کنه اوس موږ سره سٹارټ ډیټ او اینډ ډیټ ګیون دی او دا چې کوم موږ سره ډیفالت ویکند ته دلته بیرته ولیکم موږ سره ډیفالت چې کوم ویکند دی مطلب د هفتې چې کومې چټیونه د څه دی د موږ سره دی سچرډے ور سره اینډ سنډے ډیفالت موږ په کې وانه چوم دا به شي خلی دا به موږ سره خلی دغه نه علاوه چې کومې موږ سره د هالیډے دغه بزل اکسایز کم چې دل تراشي چې دا کوم هالیډے نو د تاسو یو لیست ورکاله شو اوس په دغه کې موږ سره د فارموله اپلای شوی دا زبدا ختم کم زبراشم دلته به ولیکم مو سره نیټورک ډے نه بعد مو سره چې شي چې سٹارټ ډیټ ورکنو دا موږ سره د یو سپیسیفیک ټاسک سٹارټ ډیټ ته کما بیا چې این ډیټ ورکا دلته مو چې کړو این ډیټ اوس دلته پکې هغه رانهولو ویکند رانهولو څل رانهولو ځکه چې ډیفالت سچرډے سنډے دا خسته دی بیا مو سره دا رینج دی دا رینج مو سلیکټ کړلو نو دا رینج به زه شي کم دا به زه فکس کیږي په چې شي باندې په فور باندې دا لاک شي دا ما لاک کړلو انټر مکړلو چې انټر مکړو دلته مو سره چې یو ټاسک په 3 1 باندې شروع شي نو په 20 1 باندې ختميږي که په دغه کې دوه ورځې چټي د هفته کې را درومي چې سچرډے او سنډے اوس دا به زه د وزنه په ډریګ اینډ ډراپ باندې ګوره ډریګ اینډ ډراپ باندې دلته راولم د فارمولې ته په لاندې کې وخم اول دا وکس دا چې جی 4 دی او جی 5 دی مطلب دا جی 4 او جی 5 دی کنه په جی کالم کې په دغه سیل کې مو کلیک وکړلو دغه سیل د پورم دا ډیټ فکس دی کنه نو دا جی 4 او جی او دلته کا وکس دا چینج شوی دی کوم چینج شوی دی د مو سره راغلی دغه پوزیشن ته سی اول 4 او دلته په دغه سیل کې 5 شولو دا डी 4 او دلته چې شو 5 شولو دلته چې روشن دا به سی شي 6 پشي دا به डी 6 شي ګوري چې کیږي کنه ګوره دوزه کې په فارمولا بار کې وکسو سی 6 او डी 6 او دا چې کوم رینج دی دا رینج موږ سره فکس دی موږ دا غوړو دا چې دا موږ سره فکس شي سلا ځکه چې دا رینج د غټولو لپاره دی نو دا واجه نه موږ شکلو فکس هم کړلو او دا موږ فکس سره نه کړل ځکه چې اول په دغه کې او په دغه کې ډیفرنٹ ویلیو دي چې فکس کې بیا به ټول د انداز کیږي ما سره کیلکولیټ کیږي بیا مطلب دا که هر څومره ډریګ اینډ ډراپ کې تو سره بوندا 11 راسي ځکه چې دا به فکس دا په ډریګ کې دوه باندې نه چینج کیږي دا لاندې له بنر راسي نو موږ یې چې موږ سره دا راشي خدل ته کوم غوړو حادل ته موږ سره ټوټل ورکینګ ډے په چې شی باندې په نیټورک ډے فارمولا باندې موږ کیلکولیټ کړلې کوم غوړو چې موږ کوم دا ویکند مطلب ریز دا دام په کې چې کو د خپل مرزه مطابق واخلو نو یو لپاره موږ سره یو فارمولا زبراشم ګوره دلته مو نه فکس کړی چې نه مې فکس کړی په د کارنر کې کته سو وکسو دا کلر ټایپ راغلی دی دا ویني ګوره دلته ته زه وخاوم چې شی وکړلو دا وخت چې لاندې راکوز شوی دی او بیا زه دلته وکم فور ایگزامپل دلته مو کلیک وکړلو چې دلته مو وکړو چې تر راغلی دی دا خو رینج نه کنه دوزه کې خو ویلیو نشته د هالیډے ولا د سره د مو دوزه کې کته خلکو کو په د لاست کې د سره د ډالر ساين نشته نه د H6 سره شته نه د H7 سره شته نو دا به دا بیرته وخوم دا دوزه کې تماره واستو چې دا خو مونږ غوړو چې راشي اوس د مخه ته دا سیل راغله د سیل کې خو ډیټا نشته کیلکولیشن به وشي ته په کې دا چټه کې ور کړی خدا به کنسیډر نه کی ځکه چې دوزه کې خو ششتانه بلانک ته زبراشم دا به کمپلیټ ټول چې څومره دا رینج دی دا به سلیکټ کم ډیلیټ سره به کلیر کم دلته به زه چې وکم زه به ولیکم چې networkday.intl دا فارمولا ما سلیکټ کړله په دغه کې مو ته چې سٹارټ ډیټ ورکړه دا مو سره چې دی سٹارټ ډیټ ته دا نه بعد چې این ډیټ ورکړه دا مو سره چې این ډیټ ته دا نه بعد چې ته ویکند سلیکټ کړه په کوم ورځ باندې فور ایگزامپل مو سره ډیفالت چې کوم د سچرډے او سنډے دی مو سنډے سلیکټ کړلو یا فور ایگزامپل مو چې وکړلو تلان دی براشو مو صرف فرایډے سلیکټ کړلو سعودي دی فور ایگزامپل سعودي کې په فرایډے باندې وي په دا باندې مکلیک وکړلو کاما دا نه بعد مو سره چې هالیډے ورکا کته دا هالیډے نه کنسیډر کې نو بس فارمولا برابر انټر کته سره به کور راشي نه دا موږ سره مینینګفول هالیډیز دي دا پکې موږ کاونټ کوو نو دا رینج مو ور کړلو دا رینج به چې کم زبه په کنټرول چې سره په F4 کې سره به دا لاک کم زه سره فنکشن کیم پریس کوم ځکه چې ما ولا
چې کوم فنکشن کی وي د فنکشن کی په کیبورډ باندې د اف ان په نامه باندې بټن دی په نوو سیستمو کې دی چې دا ور سره پریس نه کی فنکشن کی فنکشن نه کی کار مطلب دا به ته پریس کوي دا باندې ما لاک کړلو لاک نه بعد به زه چې کوم انټر مکړو چې انټر مکړو کله چې یو کار موږ سره په 3 1 باندې شروع شي دا به ختميږي په چی شي باندې په 20 باندې کله چې موږ سره دا ویکند ډے دلته ورته ولیکم چې ویکند ډے موږ چیک کړل دا موږ فکس کړل چې شیم فکس کړل دا موږ فکس کړل فرایډے کله چې ویکند ډے فرایډے وی نو بیا به موږ سره ټوټل په څو ورځې کې دا کار وشي دا به زه دلته ډریګ اینډ ډراپ کوم داسې اخره پرې بیراولم دلته که تاسو خیال وکړو ما سره چې شیران اغلو هغه اوس دلته ته زه وخم په دغه سیل باندې چې ما کلیک کړو دلته تاسو کتای شو دا H4 دی او دا ما سره چې H5 دی او بالکل دا په H4 رو کې او په H5 رو کې پرته دا څه کدا لاست لزر راشم په لاست کې د H4 دی او دا ما سره H5 دی او دا پهله چې کوم دی ګوره چې زه په دغه باندې کلیک وکم په کلیک باندې چې وکړلو دا رینج سلیکټ کړلو دا ویلیو سلیکټ کړه دا ویلیو سلیکټ کړه دا بالکل موږ غواړو چې دغه دوه ویلیو په بیس دلته چې شی موږ سره په دغه کې کیلکولیشن وکړي نو دا موږ سره کوم غواړو چې موږ د خپل مرزه مطابق ویکند ډے فکس کو او موږ ټوټل نمبر اف ډیز دا کو کیلکولیټ کو د دوه ډیټ په منځ کې چې کله موږ یو کار کمپلیشن کوچ دا په څورځ کې وشي نو یو لپاره موږ سره چې دا فارمولا ده خدا چونکه دواړه یو قسم وي نو دا به زه چې کوم د ریکارډینګ به سټاپ کوم او نیکست به مخ کې